محمد وآل محمد بواسطة الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. نارة تكبير، نارة رسالة، يا رسول الله، نارة حيدري، يا حسيني، زندہ باد، يزيدية، زندہ باد، آواز بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. حکم بشی ماتام باندې تاسو دعا سره کوئی موقع باندې کوئی تجربه ورونه دا راغره باندې سلام خو ته چې کله دا وی ته دا او دا د دې موقع دی خو هغه سره ساتل په دې باندې راځي او تاسو یو مینه سره بل مولا په سن باندې ټول وکړه الله جواهر دم سرا واخلا اولمبي
Yeah.